زه خپل هم امیدوارم او خوشاله یم چې دا فرصت موږ ته برابر شو او دا فرصت برابر شو افغانانو ته چې اول سره کینی او هغه لومړی قدم د مذاکرې آغاز او شروع مشاهد وو چې وشو او ټول افغانستان خلک استقبال کړی د دغه اقدام نه. بیا وروسته چې په مسایلو باندې خبرې کېږي لکه اوربان تاسو چې مخکې وویل دا ټول د مذاکره مسله ده او خو تقاضا او هیله د افغانستان د خلکو دا ده چې دا تاوتریخوالی ژر تر ژره کمه شي او بالکل نه او اوربان تقاضا هم د افغانستان خلکو لري. خو زه یقین لرم چې دوار پلاوی اوربان خبرې کوي او خپل خبرې شروع پر همدې او پر نورو اجنداګانو باندې متمرکز خبرو ته دوام ورکړي. د بین المللي نړیوالې ټولنې پیغام ډېر واضح و پرون د سولې ملاتړ دی او غواړي چې افغانستان افغانان خپله یو بل سره کښېني خبرې اترې وکړي او د راتلونکي په هکله تصمیم ونیسي او هغه تصمیم چې افغانانو د سولې په هکله نیسي د ټول نړۍ ملاتړ ورسره وي انشاءالله. تشکر.